نصلي على رسول الكريم. اما بعد، زما ورونو دا اولنی مسجد دی چې رسول الله علیه السلام بارک هجرت وکړي مدینه منورې ته راغلی، نو اول یې دغه مسجد قبا جوړ کړي. نو رسول الله علیه السلام بارک فرمایي من تطهر فی بیتی ثم اتى مسجد قبا فصلى فيه صلاة كان له كأجر عمره. نو څوک چې مسجد قبا ته راسي او 2 رکعات لمونځ وکړي، الله سبحانه وتعالی د یوې عمرې اجر او ثواب ورکړي. نو دارنګه دا اولنی مسجد دی مسجد اسس علی التقوا چې د دې بنیاد پر تقوا باندې جوړ شوی دی. نو رسول الله علیه السلام بارک بیا وروسته مسجد ته مدینه منورې جوړ کړی دی. نو دارنګه چې هر مسلمان راسي باید دغه مسجد ته اهتمام وکړي. رسول الله علیه السلام بارک په د شنبې په ورځ کله پر پښو او کله پر سواري باندې راتلی. خو د حدیث شریف حکم عام دی په دا څلورو ساعته کې ما عدا مکروه وخت چې هر وخت راسي سړی 2 رکعات لمونځ وکړي، الله د یوې عمرې اجر او ثواب ورکوي. الله سبحانه وتعالی د ټولو مسلمانانو نصیب ورسره څوک چې مریضان لري الله سبحانه وتعالی دې مریضان ته شفا ورکړي، څوک چې قرضدار وي الله سبحانه وتعالی دې قرضداران د قرض څخه، څوک چې بندیان وي الله سبحانه وتعالی دې بندیان د بار څخه خلاص کړي، او مجردان د خدای په خپلو یولو ته ورته ورسوي. دردمنو کورنۍ ته د الله سبحانه وتعالی خوښي ورکړي، سکون د الله سبحانه وتعالی هر مشکل چې الله سبحانه وتعالی دې ورته حل کړي. او خدای پاک مو د مکې شریفې مدینې منورې او دغه مسجد دیدار نصیب. امین. دوستانو سلامونه ودرنښت. ځینې دوستانو مینوالو د دعا پوښتنه کړې ده او پر موږ ته مسؤلیت مکلفیت راسپارلی دی چې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې سلام ووایو. درود او سلام دی د بشارت پر سر لارښود حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم دا د مسجد نبوي کې. نو دا د حاجي صاحب چې تقریبا د 40 کاله څخه اضافه په مدینې شریف کې اوسېږي، خادم د حاجیانو. نو د ده څخه مو خواهش وکړي چې دغه ټولو ته دعا وکړه. یا کریم یا رحیم یا رحمان یا رحیم یا ذوالجلال والاکرام. یا الله زموږ ټولې دعاګانې په خپل فضل و کرم سره قبولې کړي. یا الله هغه مسلمانان چې پریشانه دي دې پریشانۍ لرې کړي. په افغانستان کې د خیر او د برکت بارانونه وورئ. یا الله ټولو مسکینانو ته د حلال رزق روزي پراخه ورکړي. کوم انسانان چې مریضان دي شفای عاجله او کامله ولري. کوم انسانان چې اولادونه نه لري نیک صالح اولادونه ورکړي. کوم انسانان چې په کورو کې مشکلات لري یا الله دې ټول مشکلات اسانه. کوم انسانان چې مسافرین دي په خیر او عافیت خپل کورو ته راولي. کوم انسانان چې بندیان دي یا الله ستاسو په دین باندې په خیر او عافیت سره راخلاص کړي. یا الله د افغانستان د ټولو مسلمانانو ټول مشکلات اسانه کړي. یا الله کوم نارینه چې بې وادو دي په کورو کې ناست نوجوانان او کومې پیغلانې چې بې وادو دي، الهي د دې قلمونه خلاص کړي. الهي د دې د نکاحو بندوبست وکړي. یا ذوالجلال والاکرام کوم انسانان چې د دې د نکاحو دپاره کوشش کوي هغو ته هم جزای خیر په دنیا او آخرت کې ورنصیب کړي. یا ذوالجلال والاکرام د ټولو مسلمانانو پریشانۍ لرې کړي، ټولو مسلمانانو په مابینځ کې اتفاق او اتحاد او محبت راولي. یا الله که ارحم الراحمین ذاتي موږ بار بار د حرمینو شریفینو ته راولي. کوم انسانانو چې د کومو دعاو درخواست کړی دی الهي د هغو ټوله روا حاجتونه ستا د خزانو ته ورپوره کړي. یا الله د افغانستان د مسلمانانو په مابینځ کې اتفاق او اتحاد او محبت راولي. یا الله که اقتصادي مشکلات لرو هغه راحل کړي، امني مشکلات لرو هغه راحل کړي. یا الله د ټولو مسلمانانو یا الله د حلال رزق روزي ته بندوبست وکړي. الهي ټولو مسلمانانو د دنیا او د آخرت د پریشانۍ څخه وساتي. ټولو مسلمانانو ته هدایت وکړي، ټولو ته مغفرت وکړي، ټولو ته اتفاق او اتحاد ستا پر حکم او د رسول الله علیه السلام په نوراني اعمالو باندې راولي. الهي بار بار کوم انسانان چې تمنا لري چې حرمینو شریفینو ته مو بار بار په خیر او عافیت سره راولي. الهي دغه راتګ مو قبول کړي، د بار بار د راتګ سبب او ذریعه وګرځي. الهي زموږ د خاندان ټول انسانان راولي. یا الله کوم انسانان چې مړه دي هغو ته مغفرت وکړي، ژوندو ته مو هدایت وکړي، د دنیا او د آخرت د مشکلاتو مصیبتو آفتو عذابو زلزلو سیلابو په خپل حفاظت کې وساتي. الهي ته ارحم الراحمین ذاتي په افغانستان کې داسې امن او امان د ورځې تر قیامته راولي چې ټول مسلمانان زموږ د ایمان د اسلام د قرآن د ناموس د عزت د مال او د ملک یا الله ته حفاظت وکړي، د مساجدو مدارسو حفاظت مو وکړي. الله د فلسطین د مجاهدینو مدد او نصرت وکړي، د ټولو
مسلمانانو چې په دنیا کې پریشانه دي الهي دې پریشانۍ لرې کړي د ټولې دنیا ټولو مسلمانانو ته اتفاق او اتحاد ستا پر حکمه او د رسول الله علیه السلام په نوراني اعمالو باندې ورکړي وصلی الله وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه. دا هغه میدان دی چې رسول الله علیه السلام بارک او صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین د کفارو د مقابلې دپاره راغلي وو. هغه طرف چې دی دا جبل رومات یا 50 کسه صحابه چې پر ناست وو، دا جبل احد دی چې دا هغه غر دی چې د رسول الله علیه السلام د زموږ سره محبت کې موږ د سره او دغه مقبره ده د شهدای احد چې 80 کسه صحابه کرام جلیل القدر صحابه کرام په دغه میدان کې شهیدان شوي دي. په هغه کې د اکا د رسول الله علیه السلام چې رضی ور د رسول الله علیه السلام هو سیدنا حمزه رضی الله تعالی عنه دی، مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنه دی، شماس ابن عثمان عقیل ابن امیه، عبدالله ابن جحش رضی الله تعالی عنهم اجمعین. الله دې د ټولو شهدا او شهادتونه قبول او مقبول وګرځي. په ټوله دنیا کې چې کوم انسانانو د الله د دین دپاره جهاد کړی دي شهیدان شوي، الله دې د ټولو شهدا او شهادتونه قبول او مقبول وګرځي. الله دې د ټولې دنیا د ټولو مسلمانانو د اتفاق او د اتحاد او د کامیابی او د خوشحالۍ او د عزت سبب الذریعه وګرځي. خاصتا دې الله جل جلاله د حرمین الشریفین د حفاظت او د حرمین الشریفین او د حفاظت سبب الذریعه وګرځي. بیا دې زموږ د ګران افغانستان او زموږ د افغانانو دپاره الله جل جلاله د اتفاق د اتحاد د کامیابی د خوشحالۍ د عزت د امن او امان سبب الذریعه وګرځي. وصلی الله وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه. یا دغه جواب خو دغه یاد و دا وې څوک دي؟ دا خو نه باقي صحابه دغه دي اوه شپېته دي دغه دي خو اویا کسه وو ټول اویا شهیدان وو اوه شپېته هغه دي درې دغه دي دا اویا کسه. دا هغه جبل رومات چې رسول الله علیه السلام د احد په غزا کې 50 کسه صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین پر دغه ځای باندې امر کړی و چې تاسې د دغه ځای څخه مه شورئ، که موږ کامیابه سو که ناکامه سو دغه دره او دغه خطرناکه ځای مه ایله کوئ تر څو چې موږ تاسې ته خبر نه درکړی. نو عبدالله بن جبیر رضی الله تعالی عنه امیر و، سره د 50 کسو صحابه دلته ناست و. نو په اول کې چې خدای پاک مسلمانانو ته کامیابي ورکړه، کافران وتښتېدل، نو دوی په مابینځ کې اجتهادي غلطیا او اختلاف پیدا سو. 40 کسه صحابه کرام ځینې راتاس وه، 10 کسه پاته سول. خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه د شا څخه چې رالی چې ویلیدل هغه خزې او دره خالي وه، نو بیا هغه چې حمله پر وکړه هغه 10 کسه صحابه کرام هم شهیدان کړه. بیا بیرته ابو سفیان او کافرانو مخ پر راواړوئ. د دې خوا خالد بن ولید سو، مسلمانان یې په مابینځ کې سول. هغه و چې د بیا وکسو جلیل القدر صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین د شهادت سبب وګرځېدی او د رسول الله علیه السلام مبارک غاښ مبارک هم شهید سو او مخ مبارک هم زخمی سو. هغه په دغه ځای او نو دا ټوله میدان د جهاد ګوره درختې چې ولاړې دي دغه درختې څخه داسې ګوره دا غر دی داسې دا مسجد چې پکښې دی دا مسجد د مخه نو یا مځکه د مسجد نه پکښې دغه د جهاد میدان چې دی دا غر پکښې دی داسې ورته وګورې هغه د خرما او دې خواته داسې هغه غر پکښې دی دا مسجد بیا دغه احد غر دی دا هم پکښې بیا تر هغه درخته پورې هغه د خرما درخت دا د میدان د جنګ و دا پر دغه ځای باندې الله سبحانه وتعالی دې ټول د حق د لارې شهیدان وبخښي. الله سبحانه وتعالی دې د دوی د وینو په برکت په افغانستان کې موږ ته پر د افغانستان پر جوړ باندې یووالی راکړي.